بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ درنو لیدونکو همدا غړی تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لیدونکو د خبرونې موضوع پر ریا باندې خبرې کوو چې ریا د شریعت له مخې څه ته وایي همدارنګه د دې په ډولونو به خبرې کوو او دې ته به مرازو چې ریا ته شرک بیا ولې ویلی شوی د دې او د نورو پوښتنو د ځواب ویلو لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتي عبدالاحد خاکسار صاحب راسره دی کور دې ودان وي چې له ځانه سره یې لرو تاسې درانه لیدونکي هم کولی شئ همدا شیبه د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مفتي صاحب ښه راغلاست ستړي مو شئ عزتمند سي آباد شي جناب سیرت سم مفتي صاحب راځو کېدای شي زمونږ لیدونکي عام خلک ډیرو شیانو ته ډیرو اعمالو ته دوی ریا ووایي شریعت به څه ډول تشریح کوي چې ریا څه ته وایي الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الاولين والاخرين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين قال الله تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد جناب قدرمن سیرت سے بولن تاسو ته بیا ګران لیدون کو ری دن کو ته زړه لکومي السلام علیکم ورحمت الله وبرکات وعلیکم السلام جناب سیرت سے محترم شریعت مطهره د ریا ډی ربدی بیان کړی ده او منع ته نه کړی حتی چې ریا نه خو پرې ده د سمع نه منع کړی چې په دې معنی باندې به وایو چې ریا خو ریا ده او سمع المسیره دا څه شی ده دا پټ ریا چې ورته وایي یو ښکار ریا ده یو پټ ریا ده پټ ریا چې مونږ تاسو شاو خوا ته راته ویږي دې ته سمع وایي لکه مثال په توګه یو سړی دی هغه وایي چې تهجد مې د شپې کول او پاسې د م تهجد مې کول اوس مې سر درد کوي ریا نه کوي خو ریا یې خوښیږي او دا خو ښکاره شو بیخي ښکاره ریا یې وکړله سمع دې ته وایي جناب سیرت صاحب محترم ورته وایي چې یاره د شپې معلومات ته کېده تو پوه شوی نه یې دومره سپو غپل دومره سپو غپل که نه نو بالمقابل جانب سړی وایي چې دا سپو ولې غپل نو ته پسه پوه شې چې غپل ته پسه پوه شې پټ پکې دا پروت دی چې پاسېدلی وم که نه دې ته سمعه وایي شریعت دا دواړه منع کوي د دې وجې نه صاحب د مشکات چې کله خطبه ذکر کوي نو هغه بیا د سمع نه منع کوي او د ریا نه منع کوي پناه د دوانو نه غواړي حدیث مبارک کې راځي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي اوږد حدیث دی په دې حدیث مبارک کې درې اشیاو کې د ریا ذکر راغلی اول نمبر مالی صدقه دویم نمبر جانی صدقه او دریم نمبر په علم په دې درې واړو کې ریا په یو حدیث مبارک کې راغلی دی نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي په ورځ د قیامت کې به الله تعالی یو انسان راولي شهید به وي الله تعالی به ورته وایي چې زما دپاره دې څه کړي دی به ورته وایي چې اے الله جل جلاله زه ستا په دین باندې مینوم ما ډېرې سختې تیرې کړي تکلیفونه مې تیر کړي زحمتونه مې ګاللې دي ولګه مې تیره کړې ده تنده مې تیره کړې ده ربا ستا د رضا دپاره مې تیره کړي الله زما تا سره دومره مینه وه چې تا ماته دا دوه نیم متره وجود راکړی و یا درې متره وجود دې راکړی و الله زه ستا په مینه کې دومره مستغرق وم چې دغه دوه نیم یا دوه متره وجود یا درې متره وجود مې ستا د رضا دپاره ټوټې ټوټې کړی و نو ربه زه خو شهید یم که نه الله رب ذوالجلال به ورته ووایي چې دروغ دې ویلې ځکه
تا چې دغه کمی سختی تیر کړی وی بله تا کم تکلیفونه تیر کړل تا کم زحمتونه تیر کړل ستا په کې یو مقصد و هغه مقصد دی دا و چې تا ته خلک غازی ووی تا ته خلک پهلوان ووی تا ته خلک مجاهد ووی تا ته خلک دیندار ووی تا ته خلک ووی چې دی په دین ډیر مین دی بله شهادت دې د دې دپاره ګټلی و چې بیا دې خلک په باتورۍ یاد کړي بچو ته دې ښه نوم پرېږدي تاریخ کې دې نوم ځلان پاتې شي ستا مقصد چې کوم څه و همې دنیا کې درکړي دي ټول شوي ټول شوي دي شهادت دې د دنیا دپاره کړی او دنیا کې در تار څه میلو شو خلک دې بچي سره مرسته هم کوله چې د یتیم بچی دی خلک ستا کونډې ته د عزت په نظر کتل چې دا د شهید کونډه ده خلکو ستا مال نه خوړه ځکه دا وي د شهید نه پاتې شونی مال د یتیم دی خلکو ستا قبر ته سلام کاوه ځکه چې دا شهید دی حتی ستا قبر ته خلک راتلل د شفا په نیت باندې چې الله راته شفا راکړي هغه مې درته دنیا کې درکړي وو زما ستا معامله دنیا کې ختمه شوې ده اوس آخرت دی آخرت کې دا خبرې نشته آخرت کې دار و مدار دا په نیت باندې دی بله ستا نیت خراب و اسم هم در نکړه او د هیڅ قابل هم نه فرښتو ته به الله تعالی وی وینسی جهنم ته گزار کوي بله نو یو شی شیرین دی چې هغې ته بدن وای دې سړي دا شیرین بدن د الله جل جلاله په لاره کې شهید کړ مګر نیت یې خراب و دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي انما الاعمال بالنیات د دا عمل دار و مدار په نیت سره دی د دې سړي نیت خراب نو دنیا کې چې څه و ومنهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا وما له فی الآخرة من خلاق بس دنیا کې غوښتلی و آخرت کې ورته سم نشته بله او بعضې داسې دي ومنهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار نو بعضې خلک هم دنیا غواړي هم آخرت غواړي نو اولنۍ خبره چې په حدیث مبارک کې ذکر ده چې ریا راغلی دی نو هغه په بدن کې راغلی بله بدن چې شیرین شی دی مګر ریا تباه و برباد کړه دویم ته مرازو خو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ورحمت الله سره شفا چې قرائی ده ته هم سلام شرور مهرباني زما دوه پوښتنې شیخ صاحب محترم اوله پوښتنه مې دا ده چې که یو څوک نظر وټاکي که چېرته مې دغه کار وکړه نو زه به تر څو ژوندی یم زه به روژې نیسم نو دا به اوس دا ټول روژې نیسي او که نه دویمه پوښتنه مې دا ده چې انسان سره خو عقل هم شته او شیطان نفس هم ورسره مل دي نو د عقل فیصلې او د شیطاني وسوسې تر منځ څنګه فرق وکړی شي سمه ده خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ښه راځو موضوع ته مفتي صاحب جناب سیرت صاحب محترم دویم نمبر یو مالدار انسان به الله را وغواړي ورته به وایي چې راشه تا باندې خو ما ډېر احسانات کړي وو مال مې درکړی وو دولت مې درکړی وو جاه و جلال موټرې مزدوران هر څه مې درکړي وو تا زما د رضا دپاره څه کړي دی به ورته وایي رب العالمینه مال دولت دې راکړی وو جاه و جلال دې راکړی وو مزدوران دې راکړي وو خو ربه زه هم غلی ناست نه یم الهه ما هم ډېرې قربانۍ ورکړي ربه ستا د رضا دپاره مې خیراتونه کړي بله رب ستا د رضا دپاره مې غریبانانو ته پیسې ورکړي رب ستا د رضا دپاره مې ډیرو عبادو بندګانو ستا سره مرستې کړي دي ربا زه راغلی یم ډېر صدقې مې کړي او خیراتونه مې کړي اله العالمین جل جلاله به ورته وایي چې کذبته دروغ دې تا ته چې ما کوم دولت درکړی اول په هغې دولت خو تا شکریه هم نه ده ادا کړې تا ویل خپله مې ګټلی وو خپله مې ګټلی وو پلار نیکه نه راته پاتې ده او بعضې خلک چې دي که نه هغې چې بیا کله خبره کوي بیا دا موټې مرسې کي که نه ما په خپلو موټو ګټلی
تا خود دا دبا پی کولی پا دنیا کی او تا چه خیرات و صدقه کولی نستا خو پا کنیت داو چه خلق تا تا سخی ووی خلق ووی چه دا دیلاز دیر فراخه ده یار زبردست سڑه ده او مرا پنزوس نفر پا دسترخان کینی و پاسی بله روز مرا پا دسترخان ملمانه ای او کم زیکی چه با بحث را غینو تا با پکی نیغ را خیص کرده چه سیب دا خلق دخانه ای قابل ندی رایش از پتاسیو که او کم زور سڑه ام خو کم از کم لس پینزل اس ملمانه هر وقت لرم بازی خلق یو بل تکیه مو که اه مشکل نیشتا هر وقت پا هر طعام وقت که لس پینزل اس ملمانه خو اس مزر کی تا ته وی چه زما دسی فراخ دسترخان ده گوره الله رضا پہ کہ نہیں بھلے اللہ رب ذوالجلال بہ ورتا وے چھا تا چھ دا صدقے کڑیو خیراتو نہ کڑیو دا منم چھ صدقہ دے کڑیو خو چھ اصل پیان دوسرا خست فیس بک بہ ڈڑک او فیس بک بہ ڈڑک او دا خیریہ بنسٹ چھ دی جو کڑا او کلا بلاڑے پٹ پدی ویڈیو وکڑا کلا بلاڑے عکس بہ دے سرا واغست کله بلاړه چې یو روپۍ باندې ورته ورکړو بیا به مخ راتو که خلکو ته دومره پیسې مورکړې د تور رسېدل داسې وشو هغسې وشو فلان وشو بستان وشو دې دپاره چې د خلکو زړه ځان ته مایله کړي چې پیسې راشي نو چې لس روپۍ راولېږي نو چې نهه جیب کې واچوي یو دې فقیر ته ورکړي ښا دغه کونډې سره دې مرسته وکړه یو زنانه سره آیا دا جایز دی په شریعت کې چې اوس ته د مخ خلکو ته ښکاره کړي لس روپو دپاره هغه بیچاره خو مجبوره ده اخو کونډه ده یا یتیمه ده اخو مجبوره ده دا تا چې دې خلکو ته د دغه یو روپۍ په وجه د ده د لکه هاو روپو مخ د خلکو ته ښکاره کړې دی جواب به الله ته څه ورکوې بل یو انسان غرور لري جناب سیرت صاحب محترم د ده غرور خو د پښو لاندې کړو بیا زموږ افغاني غرور الحمدلله افغانی غرور ډیر زیات ده خو بیا یو شی په کې ده چې افغانی غرور کله مات شي کنه نو دا بیا په لرګو هم ناراضه کیږي ځکه ولګه تیری المسول مسول ته پیغوري بیا وی کنه چې خیال دی نه ده هغه چې عکسونه دی اخستل بازو بغوړی وړه هر ساغه سلته وی کی اول به تیناکس وخت بیا به تا تر مخامخ دا د توس پارل شو بله شریعت مطهره کې دا راځي چې کله یو انسان مرسته کوي نو چې په خیر لاس باندې مرسته کوي علماوی چې په لاس ته خبر نشي صحابه کرام چې به مرسته کوله او به لري چې دا سړی حقدار دی نو پیسې به په ټوټه کې تاوي کړي او ورسره به لیکل لاندې وکړي چې ماته مستحق کار شولې او د نوم غستلو ضرورت نشته دی خو ماته دعا کوه پیسې ورته کور ته واچو د شپې سبای چې بسړې موږ ته را پاسې د بیا کتو غټو پرته او چې راځي بیکړه پیسې به نه به د ورکون کې د پیسو پته لګی دا او نه به د اغستون کې د معلومات کې چې دا چا ورکړي بله خالص سچ د الله رضا پکې و رب العالمین جل جلاله ورته وی چې نا تا خو د دې لپاره کړو چې خلک درته سخی وې دنیا کې ویلا شو دا ستا بنسټ چو کنه خلکو چې ورته لایکونه ورکول کمنټونه به ورکول دا دې د پاره چې خلکو ته دا ویل چې ما سره شي بله زما صفاتو کوي نو سبا صفاتونه مرسه وکړه ټول برابر کړه دا دنیا کې درته ملاو شه آخرت کې د دې حقدار نه الله رب الجلال و فرشتو ته وي ویني سي جهنم ته گذار کړي ته د صدقه کې یار راغله دریم نمبر سړی براوړي دا با عالم بله عالم براول رب العالمین جل جلاله برتی خ عالم پتا خو ما احسان کړ علم می در کړ بله کمال می در کړو پټول اقوام کی می عزت در کړو ستا په سر می صریح په قران کې آیت نازل کړو چی رفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات څه دی وکړ د دې جواب تر ازو چې عالم بس جواب وي اړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مهرباني پښتنه کوي خوره پښتنه مالې صاحب دا د ما د صاحب تکلیف هم لرم هم لرم دا جوړونه تکلیف هم لرم مخته مې ولا سونه مې ډیر خوږیږي بدن دا
ډاکټري علاج مې ډېر زیات کړی ده، اوس که ته راته څه دوا وښیې د دې دپاره. او زړه مې خفګان ډېر کوي. خبرونه ګوره مفتي صاحب، په دې اړه معلومات درکړي مخې ته. ښه مفتي صاحب، د عالم ځواب ته د الله په وړاندې جناب سیرت سے محترم عالم تبوی پتا خو ما احسان کړه او زکه قوم کې می ته خاص کړه وی د علم د پاره. بل داد چې حضرت علی سے فرمای چې علم چاته ورکړی شه د سې نه غنی چې علم دې دا وګنی چې ما ته تاج راکړی شه. بله به تاج بادشاہی چې کی علماي کوي د خلکو په زړونو کې او خلک په خیر یادای مرګ نه بعدم چې خلک نوم اخلي رحمت الله تعالی علیه رحمت الله چاته پیسې نه دی ورکړي، بغیر د پیسو په اخلاص ورته وي رحمت الله علیه. مالی خانو ما خو تا ته علم درکړو، تا څه وکړه زما د نعمت مقابله کې؟ الله تا ما ته علم راکړو، ما خو ډېر کتابونه لیکلي، ما ډېر درسونه کړي، ډېر محنتونه مې تیر کړي دي، خوارۍ مې تیر کړي دي. رب العالمین ما کوشش کړی چې زه د خپل د هغې احسان چې تا را باندې کړی د هغې پوروالی وکړم. رب خپل وسه پورې مې ښه کوشش کړی. الله رب ذوالجلال ورته دروغ دی ویل دروغجنه، تا خو دا علم دې دپاره کړی چې تا ته خلک په دنیا کې عالم ووایي او عزت دې وکړي. دنیا کې درته عالم هم ویلی شه، عزت هم درکړی شه، او دې سره سره کمال مې هم درک. خلکو دې لاسونه مچی کول، خلکو به ستا د بچي قدر کو، د بچي نوم به درته ناغسه صاحب حق به ورته ویلې سابق صاحب. ولې چې دا د مولوي صاحب زوی دی، خلکو په تا دومره ښه ګمان درلوده چې ستا کور طرف ته به وکتل، دعا به وکړه خدای دې که چې کوم رجل صالح پروت دی خدای دې په خاطر خو را باندې رحم وکړه. تی وسیله کولې، تی وسیله کولې الله ته. چا چې به ماشوم وژړلې زر به رام نه کړه مولوي صاحب ته ویسی چې دمې کې، ته چا چې به کور کې اختلاف راغی زر به تا ته منډه کړله چلې دعا راته وخیا، د چا چې به ضرورت د دین راغی کور کې به طلاق مسله شو تا ته به را منډې کړې. خلکو چې به مړی وشه هغې مړي جنازې دپاره بل مولوي صاحب نه پرېښودم، ته یې تا کړلی وي په تا یې بخه، په تا یې بخه. ولې عزت مې درکړی و او دا یاد شي. چې کله به منصب ته کېناستې که نه، پلان کې کافر، پلان کې کافر، پلان کې کافر، پلان کې کافر، نه دې د چا لحاظ کو او نه دې تحقیق کو، بس صرف د کفر فتوی ورکوه، د بدعاتو فتوی ورکوه، مسلمانان د دین نه خارجوه. ولې دا فتوی دې یاده وتلي؟ دا چې دې کړي اوس به د دې یو یو فتوی جواب راکړي. ولې دې ورته کافر ویل؟ څه دپاره دې ویل؟ و به کې که نه؟ سیرت صاحب دا ډېره غټې خبرې دي، ډېر ګران کار دی والله العظیم. چې پیټه اوړل به ډېر اسانه کاري پیټه، مگر دا ډېر ګران کار دی چې یو انسان ته کافر وای. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ بچی په خوب کې ولیده، یو کال بعد هم راځي، بلې روایت کې راځي چې درې کاله بعد په خوب کې ولیده، یو کې شپږ کاله بعد راځي. دی روان دی، خوله خوله دی، پلاره ولې خوله؟ وی الله رب ذوالجلال حساب ته ودرول هم کله نه چې وفات م اوس دا د فارغه شو، یو حساب یې راسره کړ. نو په څه شي نیولی وی؟ وی یو پل تیر شوی او ځناورو ته په هغې به دا ځناور پورې وتل، دې کې سوری شوی و، الله په دې نیولی وم. دې کې ځناور په خماته شوی و، ته څنګه پادشاه وې؟ تا زما د مخلوق د رعیت پوښتنه نه کوله. بله جناب سیرت صاحب محترم، عالم سړي ثوابونه ډېر دي، خو علامه که خطا شه بیا ګوزارونه هم ډېر دي. مننه مفتي صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ اورو. السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. د پوښتنه مې دا د مولوي صاحب نه ده، چې دا خواښ خسرې مې دا خور مې راځي ورو مې زوګران چې پرېږدي نه څنګه
نه دا کار دی خوخه خسر کی چې تاسو تاسو کورنۍ ولا راضی دوی په خفقېږي او دې په خفقېږي به دې دښمنۍ را سره کوي دې دې رحمن نه بیا ځمان درته تور شي څنګه راته کوي سمه ده خبرونه ګوره مفتي صاحب دې وره هغه او مهرباني دا مانځه کې دې سستم کده چې کوم مولوی ته کوم صورت راوخه مانځه کله ما سینه نه پاتې کله سار پاتې دې سستم نه ځره ها او مننه ده قدر من لیدونکو لنډه د ملرو چیرته مزه لخبرونه سره پات شي درنو لیدونکو بیا هم ستلیم شي مفتی برزو بیا هم د ریا ډولونو ترازو په څو ډول د شرک ورته ولا ویل شوی جناب سیرت سه محترم دا عالم به مغرزی عالم په علم خلاص نشه سخی په سخاوت خلاص نشه شهید په شهادت خلاص نشه ولی چې ریا پکې را راځو دې خبره ته جناب سیرت سه محترم چې ریا ته ولې شرک ویل شوی ده علما کرام لیکي چې یو ته شرک اکبر وای بل ته شرک اصغر وای شرک اکبر هغه ته وای چې د رب العالمین جل جلاله سره په ذات او صفات کې یو انسان یا یو تیګا یا یو مخلوق شریک وګڼي عبادت په تور باندې دغه عبادت کوي مګر شرک اصغر دی ته وای چې تا یو عبادت خاص د الله د پاره دی باید چې الله د پاره وشنو تا مخلوق تم پکې خود نه وکړه نو مخلوق دیم پکې را دنه نه کنو شرک شو خو شرک اصغر شو وړو کې شرک شو اسی نبی علیہ السلام فرمای من سام یورای فقد اشرک چا چې روزه پر ریاکاری ونی ولده شرک وکړه ومن صلى یورای فقد اشرک چا چې مز پر ریاکاری وکړه د شرک ومن تصدق ریای فقد اشرک چا چې صدقه پر ریاکاری سره وکړه شرک وکړه که غیر ارادي زړه کې رانه هغه وای نه وکنشت مثال غیر ارادي او چا زړه کې رالو چی ولا منسکو من گزار کارش خخ کارش اوسه بلال سید نبی علیہ السلام پختنه وکړه یا رسول الله ما چې خلق په منځ ګوري زه خوشاله کیم دا خوریا ناراضی زله کې خوشاله راځي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي الله به دعا اجر درکای یو اجر دادې چې تا ته په دې عمل الله تعالی اجر درکای دویم نمبر اجر دادې چې د پنیک عمل خوشاله شوي کنه bale خدا غیر اختیاری او داریا چې دا اختیاری دی واخو چې سم په تبه و دي غورته خوخه نو چې دا به دوک او سب چې سم په لتی دی ته وهلی خپورا په پخو تیګو باندې او بیا لګای د نور خلکو زمان بیانې بدین بیانې او بعضی وخت خلک وی کنه منه زه دونه صدقه او خیراتونه کوم کدونه د مالدار خلکو ټول کړه ولا کوي غریب زمري دلې خپل د صدقو پرموي پکې تیر ا پرموي پکې تیر رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د حد نه زیاته پابندی پدې کړې ده چې امت د ریا نه ځان وساتي زکه پدې باندې الله خپکی bale عبادت کې الله ریا نه مني په صدقه کې الله ریا نه مني او په قرباني کې الله ریا نه مني ګوره مونږ تاسو دا مسله ورېدلې ده کچیرته یو انسان د الله د رضا لپاره قرباني کوي او مشکل نشته او کچیرته پدې افرادو کې یو نفر د غوخې اراده وکړه یې ریا وروړل ځلکه نورم سره غرقتي نورم سره غرقتي ولی دلته چې جز تابع د کول وی غدای ولی دغه داریا دومره بدبوې عمل ده چې دته دغه بدبوې د شپګو نور ته منتقل شو ټول حیواني ونی ټول حیوان کې شپګې سغه خیر ټول ته به برباد کړه نو موږ تاسو ته شریعت دریا ډولونه په دیو حدیث مبارک کې درې کسانو خو دل او درې اعماله خو دل bale مننه مفتی صاحب وړي کلرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ زمو غاورې سلام مهرباني پښتنه وکړه خوري سیدا سبخه بخاری خوشاله اوسې اجازه مې اجازه مې اجازه یو وخت مهرباني خو زماده پښتنه د سیدا سبخه مې خپل وخت لري انا مولای چې نه دا پښتنه لرم زه خپل لري غمر څخه اولادونه لري او ورته د ځان لري ورته ځمن لري تاکي نه خزه مونږ درته اولادونه لري نو دا مشره خزه دي چې د دې خزه سره تللا دا دي چې عربي شي کومه ده هم پاتې ده غوړ نه کوي
بخښنه نه کوي نو دغه کار کې دی ګناهګار دی او که نه د دې اولادو بخښنه نه کوي دا مشره ښځه ډېره بدتره مریضه ده تداوي نه کوي تداوي کېږي خو نیکې وسه نه لرم نو دا لورګانې مطلقه د مال پر حیثیت خرڅې کړلې او لکه وعدې نه کړل چې ما ښځې پیسو لپاره اجنه ونه کته غارې ونه کته سم ونه کته دا لورګانې ورته هغه کړلې ټولې ورکړې وو وعدې م سم ونه مسخت پیسې واخېستلې په باندې نو دا بېچاره اوس مریضه ده تداوي نه کوي ورته نو زه هیله لرم او دغه پوښتنه راته جواب کړي او هیله لرم چې په دې بنانې په اخرو کښې یوه دعا وکړي د ما د مور د مریضتیا لپاره نو دغه پوښتنه ده سمه ده خو خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي مفتي صاحب راځو لیدونکو پوښتنو ته پرون خپرونه کې هم څه پوښتنې لیدونکي وي پاتې شوي دي د هغې پوښتنې م نن راغلو ځکه چې پرون پکې نور نشرات راغلو د غونډې راځو د محمد سلیم پوښتنې نه شروع کوو دا وایي چې یو چا واده وي واده شپې کله چې وګوري نجلۍ باکره نه وي حکم یې څه دی څه وکړي ښځه پرېږدي سړی طلاق ورکړي پرده پې واچوي چغې ووایي شریعت څه وایي په دې اړه جناب سیرت صاحب محترم دې کې زموږ استاسو دا پښتانه د حد نه زیات غلو کوي د حد نه زیات زیاتی کوي موږ تاسو دې ته نه ګورو چې دغه کومه د باکرې دغه پرده ده منګ یو تعریف یاد لرو دی کې هغه تعریف دا د چیرته د چا سره زنا کړی دا و بس حالان کې فقها ولیکلی دا د ډیرو اشیاو سره زایل کیږي بله کله چې د یو زنانه مریضی مدت وګده شي یا تیز شي دا غي سرم د منځزي کچیر ته مثال په توګه یو غټ زینه د خیز واچي هغه سرم زیرا وګورځي دا غي سرم زی عمر چې زیات شي دا غي سرم ختمي منګ په دې نورو تعریفونو وړاندې یو بس تعریف مو دقه یو یاد کړی شرعن حکم څه دی چې دغې وخت کې به د جنۍ سره څه کیږي بلې نو شریعت وایي سم نه کیږي دا ښځه ده عادي ژوند دی کوي عادي ژوند دی دا یې ښځه ده او هغه یې خاوند دی نه طلاق ورکولی شي نه دعوه کولی شي او نه په دې باندې جنجال کولی شي شرعن او که چیرته یو انسان دی چې ثبوت لري چې یاره الله مکه د ده نه زنا شوې ده نو چې داسې ثبوت لري نو بیا نکاح کی ورسره ولې واده کی ورسره ولې بعضې منطقو کې دا رواجونه دي چې بس شپه تېره شي په سبا پې صادر واچوي بېرته نه هغه پلار کره ولېږي او ورسره یو دومره ختم ولېږي چې ما تا به سره ګورو دغه کم په دغې سیز چې مرګ کېږي مقابل جانب دالک طرف نه چې کوم مرګ کوي دا زیاتی کوي دې خوا ته کورنۍ دي خو ته خبر نه دي دا شهیدان دي دا زیاتی دی ظلم دی څه به کوي پرده دې پرې واچوي هسې هم که یو انسان یو بد عمل کړی وي نبی علیه السلام فرمایي چا پې پرده واچوله الله تعالی به اویا پردې په ده باندې واچوي بلې دې کې خو ثبوت هم نشته او هغه بېچاره چیغې وهي چې ما نه زنا نه ده شوې ما نه دې عمل صورت نه دی نیولی خو والله عالم چې ولې شوی دی په دې باندې بیا څوک لګیا وي دا خبره کوي چې نه دا لرې کوي یو پښتو ده پښتو کې خو دستي ورته وایي بد په کار دی او بد راوړه پښتو خو همیشه تقریبا دا کار کړی چې د خر په ځای کولال تاغلی بلې ایس په دې باندې حق نه لري ایس جنجال دی نه کې خپله عادي زندګي تېري بعضې ظالمان بیا داسې کوي چې جنۍ وژني د دې به جواب الله ته دوی څه ورکوي نه پوهېږم ګران کار دی جناب سیرت صاحب محترم الله دې په ټولو رحم آمین راځو د یلدا پوښتنې ته یلدا وایي چې دوه محکمو راباندې فیصله کړي فیصله د خلاف شوې دا وایي داسې ده چې په باب باندې تهمتونه لګولي دي د میړه کورنۍ په هر څه تهمت چې دی لګولي دي فیصله هم زما خلاف شوې ما ته محکمه وایي چې شاهدان راوله نو شاهدان په ما باندې شران شته چې زه راولم ځکه تهمت وایه په ما لګېدلی دی زه اوس خودکشۍ ته آماده یم باید خودکشي وکړم جناب سیرت صاحب محترم یوازې دا نه چې په ده باندې تهمت لګولی تهمت صفایي د پاره چې هلته هغې مخکې دلایل ذکر کړي دي دی به د هغې د دلایل رد کول د پاره شاهدان خو راوړي که نه محکمه سه لیوانۍ خو نه شاهدان غواړي بلې خو ضرور چا چې دعوه کړې ده نو هغه دایي سړي شاهدان برابر کړي شواهد برابر دي
نو په دې باندې خودشته چې دا غي ته دا شواهد رد کړي ته دا غي مقابل کې شاهدان پیدا کړي دا غي دعوی مقابله کې بخپل جواب دعوه قوي کړي نو په هغه کې کې شاهدان ته ضرورت واغه کې قسم ته ضرورت واغه ک ارسي محکمه په دې باندې خ اعلم دی پویږي هدیه وی چې 15 کال کېږي چې واده میکړه واده میکړه د مہر کې راته کور را کړی دی چې دا کور ستاسو اوس نفقه نه راکې هغه نور اولادونو سره دی او چې جنجال وکم نو راته وی چې زه په مخه دی ښه روزانه راته وی چې لکه جنجال وکم هغه غواړم زه په مخه دی ښه چې ته زیال تلاړ هغه کورم نه راکې څه باید وکم محکمې ته د رجوع کې کنه اول دې سره د مشرانو په واسطه خبرې کې چې د په مہر کې دا کور چولای نه سره اس به ځای نه نه واریږي دا کور خودم ده ک الله مکه خدای دې کې الله دې کې ک طلاق ورته ورک هم دا کور ده ده دا په مہر ده bale دا اخلي نو چې دې راشي محکمې ته او ال تخپل عریضه وړاندې کې ان شاء الله العزیز دا مشکل په خطر کې حل شي سپوږمۍ وي خاون میشه چې شوه ده دوه کاله مې ورسره تې کو یو زوی مې هم شته خو مخکې لدې چې لدې خاون سره وعده وکم منګ استخاره کړې و دغه نکاح لپاره اوس را ته خلک وی چې تاسو خو استخاره م کړې و نو مې ردی ولې مړ شو یعنی د نکاح دی خراب شو دا استخاره دی غلطه ده یا په استخاره باندې اعتراض ده شرط څه جناب سیرت صاحب محترم نو استخاره خو چا د مرګ خبره نه کوي استخاره خو یو عمل ده چې ته کې الله تعالی سره مشوره کوي دا کار ما ته خدای کا بد نه خدای اوس دې کې ماجر ډیر دی کنه که دغه زنانه په دې کونټوب باندې صبر وکړي یا دغه زنانه په د خپل بچی تربیت خو کی نبی علیہ السلام فرمایي ما سره به دغه څه په جنت کې وځي بیا دې مونږ ټوله دا غلطی خبرې دي استخاره مې کړې اول غلطه او خطا نو خو سید ورسته به تا نه کم کار شوی مثال په توګه جناب سیرت صاحب محترم یو جنۍ ده هغه استخاره وکړه چې دې پلان کې الک سره نکاح کوم دا به صحیح کنه نکاح صحیح و ورسته د دې جنۍ نه علامه کده سی یو غلط عمل صادر شو چې زنا صورت ونیو یا د بل چا سره یارانه صورت ونیو نو که څه دغه خسړی بدکیږي دا بیا دا استخاره مې کړې و نو خو ولته بد دې موکړه کنه یوازې استخاره خو دا نه ده چې سړی ښه دی باقي به ضرورت خر دی بارونه پیاچه و سورېږه پې نه انسانیت زندگی به تیرې د هغې انسانیت زندگی په چوکاټ کې درته ښه سړی دی بیا زندگی تیرو نو بیا استخاره اثر کوي او که چېرته داسې نه یاسې بې ځای استخارې محمود وایي چې که څوک نظر وټاکي چې که دا کار مې وشو نو چې ژوندی یمه که نه دومره روژې به نیسم او کار یې وشي نیسي به خود به یې نیسي چې دومره نر دی دومره قوي کار دی بس اوس درته ملا وتړي خو پوره سی پوره درته ملا وتړي او که هغې وخت کې پوه شوی نه یي نظر یخی او اوس یې نه شنوې ولې نه شنوې ولې اوس به یې نیسي که نه چې لږ وخت دپاره خو کړي کړي هغه نه بعد به ورته لاره وګورو ښه یعنې لاره شته لاره شته خو اوس ورته نه وایي بله پوښتنه دا د عقل په فیصله او شیطاني وسوسې مثال فکر کې یو څه راځي په دې فیصله اوس عمل وکم که نه چې دا به زما د عقل فیصلې که دا به شیطاني وسوسې دې کې موږ څنګه تفکیک وکړی شو جناب سیرت صاحب محترم دا سوال کوونکی خطا شوی دی عقل نه وایي خلک ملهمه فرښته وایي د انسان عقل دواړه استعمالوي هم یې فرښته استعمالوي هم یې شیطان استعمالوي بله کوم د نیکیو امر چې ورته کیږي دا فرښته ورته کوي مثال په توګه ورته وایي چې پاسه مونځ وکړه د مونځ وخت دی جمع به درنه لاړ شي پاسېږه عبادت وکړه یو انسان سره مرسته وکړه دا ټول هغه ملهمه فرښته ورته وایي ګناه ته نږدې کیږي زړه کې راځي مه کوه خدای به ناراضه شي دا ملهمه فرښته ده او د دې په معنا دا د عقل خبرې دي بلې او که چېرته درته وایي چې خیر دی لږ سمله وروسته به مونځ وکړي مړه وخت دی وخت دی او یاد درته وایي چې بین ماجي دومره خلک مونځونه کې د الله بنده ده 50 کاله د مونځ کړی خدای دې پکې نه کړي دی دې پوښي چې دا وسوسه دا شیطاني خبره ده او شیطان په ده باندې قبضه کړی دی شیطان غواړي چې اوس دې غرق و تباه کړي کله چې د شریعت نه خلاف یوه خبره د زړه کې راځي دا شیطاني وسوسه ده فرشته وایي چې اعصابو تکلیف لرم جوړونه او خپې او لاسونه ټول دردونه نیولي دي خفګان هم ورسره دی دویانې مې هم کړي دي کومه شرعي طریقه او دوا راته وښایي اول خو به ځان ته شات پیدا کړي دا شات به راواخلي یو قاشوغه او لیټر که در سره په کور کې اور چې بلی دې شاتو دې قاشق ته به ونیسي چې دا قاشق کې دا کم دا شات پرته دي لږ ګرم شي هغه به بیا خولې ته واچي په نهره باندې سبوي بیا اوس کې دغه یو قاشوغه بیا به نیم ساعت یا څلوېښت دقیقې بعد بیا ډوډۍ خوري نو دا به د قوت د حافظې ته هم صحیح شي او دا به د قوت د بدن ته هم صحیح شي کله چې د حافظې قوه صحیح شوه
ټول بدن دردونه به الله تعالی قلار کی، حافظه چې قوی وي، مغز چې قوی وي، بدن ورسره قوی راځي. شازیه وی چې زما خو خسر چې زما د کورنۍ سوق ما کر راشي کنه، نو مزبد بد ورته ګوري او خو وضعیت ورسره نه کوي. نو که زم به دی خو خسر سره خو وضعیت و نه کم، جرم دی. د چې د خواخې نه شکایت وکړو ولې وکړو؟ اخلاق به دو کنه، نو خو سبا د بیا ستانه خلک شکایت کوي. داسې مه کوه چې ته داسې یو عمل کوې چې د بل بدو ته بد وای او خپل بدو ته بدل وای. بله، نه خپل حق ګڼي، خپل حق ګڼي دا ناروا دی. هغه که څومره هم درسره بد کوي، د الله حکم دا دی چې ته ورسره ښه کوه. ادفع بالتي هي احسن، الله فرمایي د بدې خبرې جواب هم په ښو الفاظو باندې ورکوه. نو ته دغه عمل مه اجرا کوه، تا ته به الله اجر درکړي. لمانځه کې وسسته یم دې دپاره، رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم رسولا ونبیا. دغه دعا سبایي مدفع وایا، ماسخوتنه مدفع وایا، الله تعالی به استقامت په عبادت باندې درکړي. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غاوره مهرباني پښتنه وکړئ. خوره بلې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زما څنګه دغه د تدامین کوکډیر مریضانه دی او د خور تیږي نه خکېږي؟ نه نه خکېږي، هم مطلب د مریضانه ډیره مریضه ده، د ښې مریضانه موږ کوڅه کې خبرونه ګورم. مفتي صاحب په معلومات درکې، مو سره مرسل پښتنه ته زما پلار دوه خزه کړي، مشره ښځه اولادونه لري او دا ټول سره پریخي دی او د کشر سره تلې د مشره ښځې لورګانې هم د دوی په وینا وې خرڅې کړې ورې کړې. نور مشره ښځه هم مریضه ده، د دعا قصه کې د دعا قصه کې هم نه دی، د علاج نفقه هم نه ورکوي. نو د داسې پلار سره به څه وکړو؟ پلار سره خو څه شی نشي کولی، بچی خو سره جنجال نشي کولی. البته دا ښځه د دعوه وکړي، دعوه دا معنی چې دی د قضا ته راشي، محکمې ته دې راشي، عریضه دې وکړي. ځکه په نارینه باندې د زنانه نفقه لازمه ده، جامه پې لازمه ده، او د اوسېدو مسکن پې لازم دی. دا درې واړه به ورته برابروي. د هغې نه بعد نور عامه زندگی کې به د هغې سره ښه اخلاق کوي. الله ربزالجلال قرآن عظیم الشان کې فرمایي چې تاسو بیا د دوی سره ښه اخلاق وکړئ. په دې باندې الله تعالی امر کړی دی. نو محکمه کولی شي چې په زور راجی کی او په زور پیدا خبره ومني. اوس که دوی محکمې ته مراجعه نه شي کولی، خپله دغه شخص څومره مجرم دی؟ نو شخص خو عند الله مجرم دی. نبی علیه السلام فرمایي په ورځ د قیامت کې دغسې انسان چې د دوو ښځو ترمنځ عدل بیا نه کوي، یو طرف ته زور ډېر کوي او دا بله غورځوي، کله معلقه ترې نه جوړه کړي، نو په ورځ د قیامت کې به داسې حالت کې راځي چې په یو طرف به یا ګزڼ وي یا یو طرف به خراب شوی بدبوی به کوي. دا شرمندګي په ورځ د قیامت کې ټولو ته معلومات دي چې هغه د هغه سړی روان دی، هغه دو زنه هغه دی روان دی چې ورانې کوي. بلې. او چې ورانې نه کړي نو مشکل نشته دی. شبنم وایي چې زموږ کور کې ډېرې مریضانې دي، هیڅ مریضانې د منځه نه ځي نه ورکېږي. سلام قولا من رب الرحیم دی درې سوه دیارلس دفعې د ورځې وایي، په هغې دې اوبه دمی او خپل کور دې هم دمی، اوبه دې سکي او کور دې دمی، انشاءالله خدای پرې رحم وکړي. مننه مفتي صاحب، دا چې د خپرونې د پای شېبې دي، له تاسو مننه کوم. تاسو نه مننه صاحب. ګرانو لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وایي، تر بیا چې ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږو، تر هغې مو په لوی او مهربانه رب سپارم. هر چېرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.